عزتمندو د زړه د محبت دپاره به موږ تاسو ته یو ناشنا وظیفه ذکر کوو. څوک چې وایي د چا ما سره د زړه محبت نشته دی، نو انشاءالله چې دا وظیفه وکړي او په څه خوږ څیز باندې دم کړي، نو الله جل شانه به د هغه په زړه کې د هغه کس دپاره دلي محبت او مینه پیدا کړي. دا چې کوم دی ډېره اسانه وظیفه ده، خو د غلط او د ناروا کار دپاره به دا د دې اجازت بلکل نه، صرف د زړه محبت دپاره، د رښتیني محبت دپاره. بعضې خلک یې وظیفه کوي او بیا وایي وظیفه اثر نه کوي. نو وظیفه به څه اثر وکړي چې د هغې نه ته غلط مطلب اخلي، غلطه فایده ترې اخلي، په غلط نیت باندې دغه وظیفه کوې. نو د غلط نیت دپاره، د غلط کار دپاره چې کوم دی د دې وظیفې اجازت نشته دی. د ټولو نه مخکې چې تاسو په خپل ځان باندې او د خپل ځان دپاره رښتوني محبت باندې، هغه که د خپل کور والا سره او که په وروڼو خویندو په منځ کې او که د رشته دارو په مابین کې وي، خو د دې دپاره نه چې یو سړی دا وظیفه وکړي او په هغې باندې بیا د خلکو نه غلط ډیمانډ کوي. نه، بلکل د دې دپاره دا وظیفه نه ده. وظیفه درته ویمه چې دا آیات مبارک ووایې او په خوږ څیز باندې دم کړي، انشاءالله الله جل شانه به د ستا دپاره یا چې کوم دی چا باندې وخورې، د هغه دپاره به په زړه کې محبت پیدا شي او دواړه به چې کوم دي مینه او محبت کوي د الله د رضا دپاره. آیات مبارک دا دی: هو الذي ایدک بنصره وبالمؤمنین والف بین قلوبهم ولو انفقت ما في الارض جميعا وما الفت بین قلوبهم ولكن الله الف بینهم انه عزیز حکیم. د زړه د محبت دپاره چې څوک وایي ما سره څوک د زړه نه محبت نه کوي، دا وظیفه چې کوم دی دا د هغه دپاره ده. نو دا وظیفه چې کوم دی دا دې روزانه کوي، او که روزانه یې نشي کولی نو 3 ورځې پس یا چې کوم دی 5 ورځې پس یا چې کوم دی هفته کې یوه ورځ کوي او په دې باندې خواږه دموي او هغه کس ته دې ورکوي. انشاءالله د زړه محبت به یې د سره پیدا شي او مینه به یې د سره پیدا شي.